ګومان کې رامولای و هم ګومان کې دا ستاسو ته حلفی دا خبره کوم دا په هم ګومان کې رامولای کور بي زه دې راکوم زه به د خپل کور زه به د کور مصور ته ځای کې دا مې باندې قرض دی دا دی وجب دا به سود سمیت به درکړم ما ته دا خبره کیږي په ما زور دی زه زور والا ما ته نه دي معلوم ما ته نامعلومه نه دي معلوم خو ما ته معلوم معلوم دي ډي سي صاحب زما لپاره محترمې قابل احترامې خو چې ته پرشر نشي برداشت کولی ته د حکومت پاکستان نه وکړې چې ته کمزورې کور کښېنه کمشنر صاحب تر ذاتی نوکر نه شانه ستا پټه شانی ولید او تر دې سره غواړی او څنګه سکیورټی والا ته دغه والا ته دغه په اشارو باندې ته حکومت پاکستان نو کرے ته دې لا پی سړی نه وتو چاته دی نه وتو چاته ده دا خو د زور خبر نه ته کوم مضبوط دی ز کمزور یم زور دی واز میا ادارې دی واز میا او په قرض میا باندې دی کمشنر صاحب بیا دې ساته دې صاحب بیا دې ساته ایسی سے بیا دی ساتا ایسی سے زمان پا کور رانا نواتی یا دی ساتا دا میدہ مانے قرض دی دا میدہ مانے قرض دی زمان پا کور رانا نواتی دا با یرون دا یاد ساتا ایچی دلی بزو جواب در کوما او چی کال پس می در کوکو یو نیم کال پس در کو یو یو کس می یاد ساتا لے لیکن پر ایرین تالیس ما لس کال پاک ساک سیاست کڑی نمی جاتا پس لکی ساتا لی دا نمی دا چا سر مسالا وا اس می دا خلکو سر مسالا دا اس می دا خلکو سر مسالا دا ما تا چی کم انفارمیشن دی لا نو می زکه نالم چې کنفرم نه دی چې د پی ډی ایم یو زموار کس د وځې نه زما د کور ما نیټین کې وو چې شکل خان گرفتار شو کوې مې نه گرفتار شو کوې گرفتار نه شو یا دې ساته کې سو کې تا تم پته راو ما تم پته راو ما د ملکان په خاور نس کال کړی دی خو زه حل فیه دا خبر کوم چې د ډی سی د تحفن علاوه ما د سرکاري سړي چیم نه دیس کړی دا غل بچو دی میګانی وستاسو کورونو خرچې چلولې د غل بچو د کرومایټ پردې بل چا به چلو اوولک روپۍ وستاسو کورونو ته هر اتوار درتلې زه به درته کس ټایم چې چا په لاس به درتلې زنګ پسې لاس وی د دې کردار مونږ ته معلوم دی د علاقې خلک یو خو مونږ بې غیرتای کار نه کوو زنګ سترګې شرمې دی ټول عمر به نه یې ټول عمر به نه یې چې زما کور ته سړی را ننوځي که نو ستا به زه بیډروم ته در ننوتم دا کلیئر واورئ د ټیمې ستاسو کورونه چلول افسرانو ستاسو کورونه چلول خو مونږ بیا هم دنګه حیا و په سترګو کې مونږ تاسو ته بیا هم دله کړی چې هر اډمنسټریشن راغلی هر مشر راغلی زه دا قسمیه وایم چې ما به ودوې دا مشران دي که د هرې پارټۍ د دوی له عزت ورکوه عزت د دې حق دی نن تاسو ما بې عزته کوئ نو ستا پلار زما نه په عزت کې نشي پاتې کېدلی هر څوک چې یې واورئ ملګرو د خپل حزب نه علاوه به څوک نه پیژني او دوه دوه درې سپاین ولا زما اډمنسټریشن ورکړی شوي دي زما نه سکیورټي واغستې شوه د شکیل خان نه سکیورټي واغسته مرګري ټول په دې ځان پوهه کوي چې مقصد څه دی هغوی ته چې کله پته ولګېده چې شکیل خان نشي ماتې دی دی نشي ماتې دی نو سکیورټي دي واله چې چاته لاره جوړه شي امنو امان زما په کور چاپلګي زما د ورکر په چاپلګي خو په ملکن کې په سونو خلکو خلک نو تل نران شې سو کونی سای کنه دلته آیس خرسيږي دلته پودر خرسيږي تاسو نران شې کنه سو کونی سای کنه هغه تاسو ته نه دي معلوم زما د ورکر په کور ور نه وځي نه نو تکړه شې کنه یو قاتل په کور ور شې کنه چې تاسو دومره تکړه یو دومره کوي خو چې زه بي زه تکې ګم نو زه تعال دیوې مې چې په عزت کې پرانه سو په نه پاتې نشې چې په هر کور سای نه شي وخت په تیریږي اوس تیم کمزوري ده باندې یم چې زما په اټی ما ته نوې ویلې چې پټ څه زه به د ملکن په خاوره یم زه چیلنج ورکوم چې د چا پلار دې زما ورکر نیولی وي ته چې ما سیاست پاک ساک سیاست ته نه پرېږدي نو ته ما مجبورې چې زه ټوپک راوالم زما سره کومه لاره پاتې شوه زه دغې خلکو ته ویم ته ما ذلیله کې ته ما بې عزته کې ته ما په سیاست مجبوره کې نو آیا داخله ډاکوان په ملکن کې سیاست وکړي یو واده به کوئ کو زه لوټه شوم زه ویرېږم زه خر شوم واده به کوئ چې عمران خان به نه پرېږدی واده به کوئ چې عمران خان هر چا له ټکټ ورکړو هغه به کامیابه وای او دغې ادارو ته یو خبره کوم چې ما خو ستاسو مطالعه پاکستان بیا وړی زما په هغې یقین و زه خو د دغې ادارو احترام هم کوم زه د دغې ادارو نه یریږم هم زه په خپل عزت هم یریږم
زه کمزور یم شکیل خان به کمزوری ما ته خو کله ویاړ یو دی دا ویډ یو دی دا کور والے دی یو بچی دی یو زامن دی یو لور دی زه په یو یو باندې زه پریشان شم خدا یاد ساته چې د جنید په ځای باندې دا ایسب د 25-26 سال کسته باندې یې مې نه راغی کنه نو تاسو یقین وکړئ چې تاسو ته بچلو خیر هغه ته نشم کمزور کولی مطالعه پاکستان یقین نه کوي هغه د انټرنیټ نه خبر دی هغه د دام پتري د دې ملک سره چا وکړل او څونه یې وکړل هغه برداشت نه کوي ما خو به ویره وایه خو چې د 26 ساله مینې په دغې اسمبلۍ کې کېناستو که نه هغه نه د بچي یریږي نه په ښځه یریږي هغه نه ته په آډیو ویډیو یرولی شی چې د شکیل خان په ځای باندې د آیسب کس اسمبلۍ ته لاړو په ایمان کې کنټرول کوي که زور دیږم ما له پارټي ټکټ راکوي زه به 80-90,000 ووټ لم زما دا یقین دی چې کو پاکستان تاریخ انصاف زما په ځای ټکټ د آیسب کس ته ورکړو د یوت کس ته ورکړو یو نوي ځوان له ورکړو نو دی به یو نیم لک وټلی دا تاسو څه څه کوئ مونږ مه مجبوروئ یو بوکتی مړ کو بلوچستان هم کنټرول نه کو یو سوات کې راته یو طالب راووتو سوات تر اوسه پورې کنټرول کېږي دننه نه بل بلوچستان په صوبه سرحد نه مه جوړوئ دا یو دا آیسب عمران خان راټینګ کړي دا مونږ راټینګ کړي دي د دوی ستاسو هغه احترام نشته کوم چې زما په زړه کې و ځکه چې هغه خفه دی د ادارو نه خفه دی د یو انډیویجول نه خفه دی د یو انډیویجول په وسه هغه ادارو نه خفګان کوي زه تاسو ته خبره کوم دا پیغام واورئ چې پاکستان تاریخ انصاف په ملکن کې اوله خو به انشاءالله تعالی ایمنی خو حالات دا جوړ شول تاسو یقین وکړئ دا یوت په پی ټی ایم ته ځي برداشت به نه کوي دا یوت ته به طالب جوړیږي برداشت به نه کوي ولې دا حالات دی ته جوړوئ دوی بیا دې ایم پي او لګېدلې ده اوله خو خبره دا وه چې په یو ایم پي او ایم این ای او په دوه تحصیل ناسمانو ده پرون دا بابو په کور هم چاپه لګېدلې ده مونږ ته چې کوم انفارمیشن دي د دې نه پس به ګرفتاري کېږي وروسته به تین ایم پي او بفو کېږي مونږ دا احترام وکړو له ادارو وکړو د ملک وکړو ستاسو وکړو خو چې په قانون ته نه چلېږي چې ته په یقین نه کېږي نو ولې آئین زما ابدار لیکلې ته زما سره په آئین نه چلېږي زړه سره په آئین ولې چلېږي چې ته قانون نه منې نو زه ولې قانون منم ته ما ته ویل نو مې دغه وکړه مزمت وکړه زه د نو مې مزمت کوم خو زه د ماښام نه وروسته نه کوم زه د سهار هم مزمت کوم چې عمران خان په عدالت کې نیولی کېږي چې ته د ادارو احترام نه کوې ته د های کورټ احترام نه کوې او زما نه تمه لرې چې د ادارو احترام وکړم چې احترام ته کوې نو زه به کوم چې ته ما له عزت راکوې زه به تا له عزت در کوم او چې نه کوې نو ته زورور یې وکړه وکړه ته ما بې عزته کې زه بې عزته یې درته یار تما لغړې زنده غړې ته تیار تما سوړاندې سو تاسو وړاندو ته سو وړاندو ته تیار خدا نه تا ویما چې برداشت پېنه کې برداشت پېنه کې بیا به 700 مونږه مو مجبور وای مونږ سیاست ته پرې دی مونږه پرې دی چې پاین عمل وکړو مونږه سو ډیماندو مونږ دا ډیماندو چې بری ملکی شاه صاحب ته تری الیکشن وکا خو چې تما بي عزت کې نو تو په عزت کې ولې پاتې کېږي ته پی ډی ایم وشړانو ته ویو زه نامعلوم نه پیژنم نامعلوم چې هر څوک دی خو زه معلوم پیژنم زه دا پیژنم چې په دې صوبه کې د پی ډی ایم حکومت دی زه دا پیژنم چې په مرکز کې د پی ډی ایم حکومت دی نو که څوک په بدرګه کې دی که څوک په بټخیله کې دی که څوک په تاڼه کې دی زه په عزت کې نه یم نو زه قسم خورم چې په ملکان کې به د یو پاټۍ قیادت کلیر خپل میسج واورئ زه چې کوم د دې ڈسٹرکٹ مشران دی په صوبه کې دی او په مرکز کې دی مجبور وایم ما زما سي موارد ته ته په مرکز کې ناسي ستا په صوبه کې زما سره سوکي کې زما له ډسټرکټ کې زما تو سي موارد زه دا نه منم چې ما ته کې جن سای وای زه دا نه منم چې ما ته ادارې وای ته په منسترای ناسي او چې سبي زه تا کې کوم نو ستا په ټول تبر دی را کې وای دارو سره تاون کو مخکی مون کړي بیان کو پچا دي شکتی زوب خپل مرګره حاضرون زوب تا ته خیم چې کوم ګناګار دې زوب وسره نه ور دیګم خو زوت خپل مرګره بي عزت ته تم نه ور کوم چې ته دي بلکې ته طاقت ور هر څومره طاقت ور زوب نور نه مجبور دي کلام
دا مجبور کلم ما پاک ساک سیاست کړی ما چاله تکلیف نه دی ورکړی ما غلطه نه کړی خو زه دې ته نه هم جوړ سره ته یو خبره کوم زه د پی ټی آی په ورکر دومره دردېږم څومره چې په عمران خان دردېږم په یو عام ورکر او چې زما ورکر بې عزته کېږي نو تاسو یقین وکړئ چې په عزت کې به رانه پاتې نه شئ دا کلیر واورئ ما تاسو مجبوره کړه نن مونږ پوره ون ناست وو خو څوک دا مه کوئ چې زه بیا کېنم نو زه به دقسې ناست یم بیا چې په لاس کوو په لاس پکوو چې په ټوپک کې په ټوپک پکوو چې په کم داګې په دقسې به زه جواب درکوم دا نه وروره کو په قانون دی په قانون ځم عدالت ته منې زه منم غلطي د ته غلط پې زه وتم غلطه وایم خو دا خو نه کنه چې زما غلط دي غلطي ده او ستا غلطي نه ده غلطي ته د پاکستان ټیکهدار مه جوړېږه ته د دې ملک وارث مه جوړېږه څنګه چې ته یې دقسې زه یم څنګه چې ستا پې حق دی دقسې زما پې حق دی دا به نه ځي په ما به قانون اپلای کېږي په تا به نه وي کو په تا قانون اپلای کېږي په ما قانون اپلای کړی کو تا له د جرم سزا درکېږي ما له راکړی خو دا خو نه کنه چې ته دې مستثنا یې او زه دې په سزا یم مرګرو مقصد مې دا و ما ډېر شاټ خبره کوله خو اوږده شوه رانه نننی مقصد زمونږ دا و چې مونږ طریقه کار جوړ کړو یو طریقه کار دا دی چې مونږ دلته کینو دویم طریقه کار دا دی چې ټول ملکان بند کړو زه ګورم چې په ملکان کې څوک زه تا چیلنج ورکوم کمیشنر تم آزاد ڈی آئی جی تم آزاد ادارې تاسو هم آزاد او ڈی سی تم آزاد خاص خاص خلک راغوښتی دی په شارټ نوټس باندې او یي ګوره د اختر په ورځ چې کله زه کال ورکړم زه ګورم چې ته زما نه ضلعه وچلی ته چې زما سکیورټي الی ما ته ضرورت نشته خو دا خو نه کېږي که نه دا خو نه کېږي که نه چې د چرسو چوکیدار پسې به دوه سپایان شاته ګرځي چې چرس په خاصی دا پسې به دوه سپایان خرڅي دا خو نه کېږي که نه چې د بل په شا باندې چې څوک به یې پېژني نه هغه پسې به څلور ټوپک بار ګرځي دا به نه کېږي چې زما سره نه وي نو د بل سره به نه وي دا کلیر دا خبره واوره درېیمه خبره زما نه سکیورټي اخیستې شوې ده له شکیل خان نه سکي ټول ملګري په دې خبره واورئ زما دعوا خو په ما سوچلو شو ما ته نقصان ورسېدو زما بچو ته ورسېدو زما خاندان ته ورسېدو کمیشنر ملکان زما ذمهوار دی ملګرو واورئ زما دعوا زما د مرګ زما د نقصان په کمیشنر ملکان ده زما دعوا په ډي سي ملکان ده زما دعوا په ای سي ده زما دعوا په ډبل ای سي ده او زما دعوا په صوبیدار میجر ده او زما په هغه سیاسي مشر ده څوک چې په اقتدار کې دی او دا خو په وینا زما په ملکان کې دا کېږي زما دعوا په تاسو ده کلیر دا خبره واوره چې دعوه مې په تاسو ده ملګري ذات اوس آئے خو زه نه وم شکیل خان الله تعالی دې ټول په چاله نه کوي خو ټول ملګري دا واوره چې زما ایف آی آر به په دې خلکو باندې آئنده سوچې شوي دي دا هم د برداشت نه دي دا بدل به درکوم دا به درکوم چې څوک څوک مې دا ګېټ دغه کړی دی که نه دا راته یو معلوم دی چې ګېټ چا کراس کړی دی دا به ټولې واورئ چې هر څوک وایي دا بله سره دا آدمي د باندې قرض دی خو په آئنده د پی ټی آی په ورکر څوک ورانه نه دي نور ایف آی آر منم نه دي نور انویسټیګیشن منم پر 50 ورځې کې تم ملزم نه کې راستا نه اړینه کو زما نه اړینه دا خو په ایف آی آر کې نوې نوم شامل شو نو مونږ ته نه دی قبول مونږ ته نه دی قبول تاسو کله په 50 ورځې کې ستاسو انویسټیګیشن نه پوره کیږي انویسټیګیشن دی بند فایل دی بند پس هغه کسانو سزا ته تیار جیل ته سزا عدالت کې به کو ټیم کو وسو بانکو خدا کا فنل ادارې ستاسو دنده کولاوي زبر ته نوم وارم چې کم سړی په انویسټیګیشن کې د چا نوم په سو پیسو لر کړې دي ستاسو دندې ته نه هم جوړ دا سي ډیر واره تم وې ما ڈی پی او صاحب دا چې کم دنده شروع کړی دا کم پیدا کړی دي کړې دي دا ما ته پته ده د دریم پی ایم نه ده ته پوس کې او کنه کې څه بلی دا سونه مات کم چیرې چانه دي پیسې او چې دا مې ملکان نو اوره چې چا څومره اغستی د یو کس نه خبر یم د وصل خانه د توچ دی اغستی دا غې نه خبر یم د کم ګاډي کې سامان ولې شوی دی نوم دې دلر کړی دا غې نه خبر یم پسو پیسو دې لر کړی دا غې نه خبر یم تقسیم دې څنګه کړی دا غې نه خبر یم دا بي دمانه قرض دی دا د ورکر په ما قرض دی دا په ما قرض دی دا به څه سمېت نه عالم او چې د نواز عالم لاس دې مات نه کم ته به تا نه پیدا یم دا کی خبره دا خلاص ته وږی مو ته چې مونږ په عذاب یو مونږ په دغه یو خبر نه دی یو شینه خبر یم یو شینه خبر یم دی یو ورکر نه خبر یم 55 کسان بکې نو مکم چې جیل ته تللی دي او چې چا وسره څنګه کړی دغه سره کوم
تخبص بركم باقتدار كي رازم او كون رازم زو مرغري ساتم زو جروب ساتم زو بدي مزبوط دي بما مزبوط زو رچا بو گون هم راغلي ده يو يو مرغري تپوس پن رکم اوست تم ويم چي كم مرغري سره سکري دي کور تم پس دي مافي بغواړي او چي دي داونه کي زما دا پشپن مرغري خپه ول کنه نو حرام سچ خپه کيږي با حرام سچ به خپه کيږي دا تصور نه کوي دا تصور نه کوي جنید په ټول عمر په دې پوزیشن نه جنید اوس نه دی تاسو وګورئ کمزور مضبوط ته نن ما په شار ټوټه تاسو ټول مشران تر اوس تل بلب په شریګ را غواړو تاسو مونږ سیاست ته نه پرېدای نو چې سپه کې سیاست نه کوم نه چا ته په جوړ دا خبره نشته دا خبره نشته دا خلو بچو ما ته خدا معلوم دي چې کم څور مل نه کم نه کم مشر لسونه پیسې دي تاسو غلو د ورو ته ځان نشئ ټینګولی ته ما یادې چې څه غل یم ته شکیل خان یادې چې زه کې یم ستا په ټول خاندان کې زه په چیلنج سره یاکوم چې ان شاء الله تعالی ستا ټول خاندان چیلنج کوم چې زما په شان ایماندار بنی زه قسمه دا خبره کوم زه خاندان ساتو چې ته ما غل ثابت دي ته ما غل ثابت دي چې څه غل یم ته دا وی چې شکیل خان غل دي پته خبره ده خو بیا دې لمو کو کو به چې کوم لیگل قبول دی او به لیگل کو خو بدماشو تنگ نور جوړ نیو شکیل خان بشپې بهر وکړې ما به گاښ په دې زما برو زما کچ دې پیندو شو کو کال مور را ته خبره کوي وای په خوب کې برا پاسې دو منډه به کړه تا مار تکلیف را کو تا ما خان دان له تکلیف را کو تا زما مرګ لري تکلیف ورکو او سود سمیت به تکلیف درکو سود سمیت به درکو چې هاسو کې او بیا دا خبره کوم ډیسی سه چې نشه برداشت کولای کو کینا پرشر مړه شرم وکه یار 18 ګریډ افسر یو څه پرشر نشه ورکړي کمشنر چې شرم وکه یار تو کمشنر د حکومت نه خوري او ستا واګي د بل چا سره دي تا خو مړه خلک سو یو پټه دي بل سره هغه دی را کاږي که تو پیسې لګي نه را تو زمانه سکیورټی له دې شکل خان نه سره کې راشه کنه په ملکات کې ته ملکان لی ویره ته وخم چې په کم ډیسټریکټ کې سونه دي دی سې په اقتدار کې راځم او ګنر اعظم چې ټول لی وی دي نه کلوز کړی دار چانه نو حرام شاه حرام شکرانه ملکان مو وشله کلیر دا خبره وره چې په پیښور کې سونه لی وی دي راته معلوم دي په سواد کې دي په بونیر کې دي په اسلام آباد کې دي په کور کې دي سیر په کور کې چا سونه کینه وی دي اوس څوک څوک چې پیسې نه مې راته معلوم دي نه برانه په کور کې نه او نه برانه چاله ورته دا خبره کلیر وره چې زما سره نینو بل بینه ساتي دا کلیر خبره وره دا خبره دا بیا شکیل خان نور مغرب تفصیلی خبره کوي حضور ته بیا دا خبره کوم چې اول ورځ زما په کور کې ولی یو نور هیڅوک نه ول هغه پاک شپه بوتلې دي د ځان سره بوتلې دي زما په کور دغه سي ماشومان ټیکې وازی پاتې شوې دي مقصد دا دی چې شکیل خان څوک من کې چنه څوک بن کې خو دا د تکلیر خبره کوم چې دغه زموږ زموږ دي دغه باندې زنګ داوا دا تاسو زموږ دي زنګ مرد داوا په دې خلکو کوي ډیر مننه ورته